بكم ده نخا دي كي إشارة دي تكنولوجي تده كما چنن سبارا وطي ده نو كمان دي سوى يوچي دلتا ده دي نخي عنوان ده شو قسم قسم تكنولوجي را وطي ده ده قيامت ترانيج دي كدو نخا ده حديث كوتا إشارة ده كنا وترون الأمور العظام أو تاسوبويني غدي غدي خبري التي لم تكونوا ترونها جاءت تسوني دلي دلي تنن سبا چه سدی که دا چه تا پوخا تا چه تا ویلو اینو منلی بے نم دا که خبری دی کنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غٹی خبری دی چی دا تا سو ندیلی دی لکه اس کتا پوخانو تا دا ہوئے یدو تا ویلو چی دیسی یو شیب پیدا کی گی چی آگی تا با جاز ویلو کی او خلق با بکی پا ہوا کی الوزی چا دا منلی تا سا ایچا دا سر نمانلی یہ دو تدیسی ویلے ہوئے چھے دریاب ویخ کی با پا کشتی کی و پا جاز کی ناسی و پا ایکی با کمرگی پا ایکی با اٹھلی پا ایکی با اسپتالی او شیشے با لگی دلی تا با کی مئیم گوری تا با اوبوتم گوری او دا اپتو سفر با بگی که او سابدی نبندی گی او خدقشان مزیدار بروانی دیت نصر چانا منلا اوشتی یا سبحان اللہ یو سڑے پا مغرب کی دے او تا پا مشرق کیا او تاکت تیلی بونو کیا او خبری کیا او پا منز کی تار نیشتی تا خبری گوری دا سوچ دی گوری سڑے پا کل سوچو کی جرد انسان لاللہ ناشنا ترقی ورکڑی دا پخاب دا قسی وی فاکس راولی گاو پلانی تو ہوئے چیز اما کاغذون انسر راولی دا کلی نسوک رازیو کن رازیو سوک زی کیلی تاو کنزیو اوز دقا واتساپ تایو کڑپ آتا تصویر سیکنڈ پیم نلگی دین از دلتی پاکستان کی تصویر او چی بے فیس بوک تو خیجا پا ہواش اب یا پا ہوا گرس طول دنیای بے گوری پا یوٹیوب کی دیو پا انسٹیگرام کی دیو پا ٹویٹر کی دیو سجا خیر ہوئے تھی کم زیتا ٹکنالیجی ورسی دیو دا اگر ٹکنالیجی دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اشارہ کردے دے حدیث کی یعنی زیم کہ دیر شاعت نیزو سل کال مخ کی دا خبری بچا نمانے لی نمانے لی چی پخاب آگا یو ٹیلی پونو چرتا کیلی کی پی سی او بے ہوتی ہے کسی پی سی او گا نا آتا با دی تیلی پون کوا بیا با آغی کورت تو بیا با کس را وستو چی دیسی لکی مالدار با آزر با تیلی پونو کور بیا با کی بیجری را ہوئی تی بیجر ناگا با ٹنگ ٹنگ سری بوکو بس نمبر برا گئی سو تیلی پون کیزی چا بزان دیر خوابی سے منز کیا خوابتا بیا غراتی موبیل را ہوئی تی کی انتینو آدھا سی آئی با دیسی روی پایی که با صرف اتو نمبر تا تیلی پون کی اوز دا زیم چی صرف دا پیشوگانا و دا زناور و ساروی پاتی گی دوی سرم سو وقت بعد دا موبایلی یو موبایل چی وز چا سری خلق پوری خان دی چی یو سری یو سری اوڑو کئی دا تلیپونون و جدائی او دا ایمو و دا رابیتو و دا نیت و آقا بے جدا موبایلی چی تو تای بابا جی دا قرآن روالا و دی درس کو تا گور و ایزی زمان جب پیڑا شو دا نروڑی دے چیم درس نلاڑی شنی بیا پیس بک تا پرو تھی لکل پکی کئی گڑ وڈ بسی لکی او سب لائک او کمنٹ او شیر دو دے انگلیش تکی گی کنے پختو دا دم دی سپنگیری لورسی او تو تے دا قرآن دا ترجم بس دا زمان ذہن کی نکی دا او دا عربی تکی دی آسان تکی نو دا تا چی دا گورا شوق دی دا گئی سرونو لائک دی بکی میز دکو کمنٹ دی بکی میز دکو شیر دی بکی میز دکو فیس بوک دیمیز دکو یوٹیوب دو اٹکی دیز دکو اولیز دکی شوق دیو سرو او چی دین سر دی شوق ہے تا بیز دکڑے وکو شوق دیمیشتی اِنَّا يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِي وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِي ذِكْر اللہ یو قرآن خو مادی رسان کردے دکو کسوک دی نسیت وقت اکم قرآن چی اللہ رسان کردے باقی تنب ہوئے گا اکم شای چی گران دے باقی تنب ہوش نو خبر میں ٹکنالوجی پوری کولا اس بکی دیسی موبیل روو تی چاکا پستر کو کولا بھی او پا دی موبیل کی دن پا دی گڑی کی دن موبیل
په ګړی کې دنه موبایل او لا پته نشي چې نور بس سره وشي پوخا به هغه هغه ویشیر هغه دومره کیسټ را وویستو هغه به یو بشو غټ او بای کې به چې ته د یو څو منټو یا ګنټه یا دوه د دې څه تصویران یا ویډیوګانې به وي او اوس دومره میموري راوالي او په کې دننه په سوونو سامان پروت دی په زرګاو سامان او کتابونه په کې پراته وي او ویډیوګانې او تصویرات دا ټول هغه ټیکنالوژي دی چې د حدیث کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره کړې ده چې ترون الامور العظام التي لم تكونوا ترونها. ښه، دلته یو سړی دا سوال کولی شي زمونږ نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نن سبا دې ټکنالوژۍ ته چې ته اشاره کړې ده تاسو وایي چې هره مسله په حدیث کې شتي، دا کوم یاران چې په دې پسې ګرځي چې قرآن او حدیث کمزوری ثابت کړي او دا چې هره مسله پکې نشي کېدی شي په تا دا اشکال رواچي، ته چې وایي چې هره مسله حدیث کې شتي، نن سبا چې ټکنالوژي ده دې ته اشاره شتي وایو شتي کوم ځای کې دا حدیث ده که سبا حدیث ده که چې تاسو به غټې خبرې ویلې اوس هم نه دي لیدلي، غټې خبرې دا چې نو بیا یو سړی دا سوال کولی شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله دا شینه ښوولې نه، لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دې څه ویلي نه وي چې موبایل به راوځي یا جازونه به راوځي یا نیټ به راوځي او دا ټیکنالوژي دی ټیکنالوژي نوم ولې نه اخستو، د دې به څوک جواب راکړي؟ دې جواب کې دی شي بارک الله فیک، او د دین اخوا یو ادق او خ مزیدار جواب بل دی، یو خو دغه شو که پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هرې ټکنالوژي نوم ولي نو دا خو د حدیثونو یو غټه ذخیره جوړیږي، پلانې شی به راوځي او پلانې اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام خبره وکړه غټې خبرې به راوځي چې تاسو اوس نه دي لیدلي، دا یو جواب شو. بل چې اگر دین واسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل د دې لپاره پرېښو چې خلک په فتنه کې واقع نه شي. څنګه؟ ټولو خلکو ایمانونه خو یو شان نه دي که نه؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خو خلک نوي نوي راتلو ایمانونه یې راوړو، نو دا نه وایي چې ایمان راوړي د په زړه کې خو لا ایمان مضبوط نه دی که نه؟ که نه مضبوط دی. اوس څنګه چې ابوبکر صدیق دی او عثمان بن عفان دی او دا زاړه صحابه کرام دي، د دوی ایمانونه د غرونو په شان ایمانونه، او یو هغه سړی چې په مدینه کې ایمان راوړي او تازه ایمان یې راوړی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دا تفصیل وکړي چې جازونه به راوځي او خلک به خبرې کوي په مشرق کې به په مغرب کې، دا فتنه شوه، دی به ته انکار وکړي او چې انکار یې وکړو بیا کافر کیږي. لکه زه تاسو ته وایم سل کاله مخکې چا دا کیسې نه منلې، نو څه د پاسه څوارلس سوه کاله مخکې که پیغمبر ویلی وی چې داسې شی به راوځي چې یو سړی به په مغرب کې بل به په مشرق کې او دواړه به د یو بل سره خبرې کوي او په منځ کې به تار نه وي، سل کاله مخکې چا نه منلی، اوس به څنګه په هغه وخت کې به څنګه منلی وی؟ لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله الله وخېجو اسمانونو ته او لار بیت المقدس ته ولته مونږ چې راغې او مکه کې دا خبره وکړه چې زه په دې یو شپه کې تللی یم او راغلی یم او اسمانونو ته پکې کتلی یم، نو هغوی ته انکار وکړو، مشرکانو انکار وکړو که نه چې دا څنګه کېدی شي؟ نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تفصیل ونه کړو. ورسېدی به که نه؟ دا دویم جواب شو جاوید صاحب، یو هغه ستا هغه جواب او دویم ورسره دا شو، نو جواب دې بیا ښه مضبوط شو. څو نښې شوې؟ دری